بسم الله الرحمن الرحيم. په تیر ویډیو کې موږ تاسو وښودلې چې معمول مونوګراف څه ته ویل کېږي، همدارنګه لومړی کله چې تاسو مونوګراف ترتیبوئ یا منظم کوئ لومړی سر کې به تاسو معمولا پوخ ورته راوړئ، هغې نه وروسته بسم الله الرحمن الرحیم دا سیزونه مې تاسو ته ټول وښودله. هغې نه وروسته کله چې په یوه صفحه کې تاسو پوخ مو ترتیب کړله، دوهم هغې نه وروسته بیا بسم الله الرحمن الرحیم، هغې نه وروسته تاسو په یوه صفحه کې به مننه لیک او ډلۍ به اضافه کوئ. معمولا مننه په یوه صفحه کې راځي او ډلۍ په بله صفحه کې راځي، که دا ونه لیکئ هم فرق نه کوي، خو ستاسو په خپل انتخاب ده چې که اضافه کوئ او که نه اضافه کوئ. دغه نو مننه او ډلۍ به هم څنګه کېږي تاسو اضافه کوئ به ورته. نو مننه چې ده دلته موږ به تاسو په یوه صفحه کې اضافه کوو. معمولا د پوهنتون د استادانو څخه تاسو یوه کوچنۍ لیکنه کولی شئ د پوهنتون د استادانو په اړه، یا خپل د مور او پلار څخه تاسو کولی شئ د مننې په خاطر یوه لیک ترسره کړئ او خپل مونوګراف کې ځای پر ځای کړئ. او ډلۍ هم تاسو کولی شئ خپل ملګري ته، خپل خوښې استاد ته، او یا هم خپل والدینو ته تاسو کولی شئ په یوه صفحه کې ځینې لیکنې ترسره کړئ او ډلۍ او مننه ورڅخه وکړئ. دا شو د مننه او ډلۍ چې دا کېدای شي په دوو صفحو کې راشي، مننه یوه صفحه کې او ډلۍ په بله صفحه کې. یا تاسو بالکل که یوازې مننه اضافه کوئ هم کېږي، خو نو مننه او ډلۍ به په دوو صفحو کې دا اضافه شو. پوخ بسم الله الرحمن الرحیم، مننه او ډلۍ. هغې څخه وروسته موږ او تاسې راځو مقدمې ته. مقدمه کې د مربوطه لیکنې موضوع په اړه خپل توضیحات ورکوو، چې معمولا مقدمه کې راځي تاسو مثلا دوم څلور کلن دوره کې مې داسې وکړل، هغې نه وروسته دغه محترم استاد لخوا ما ته دغه موضوع وسپارل شول تر څو خپل پوره کوشش په دغه هڅه وکړم تر څو دغه موضوع منظم ډول باندې ترتیب یا منظم کړم. خپل دغه خبرې به موږ تاسې په دغه بخش کې کوو او منظم کوو به یې. نو مقدمه کې کوم څیز راځي تاسو ته چې د خپل مربوطه موضوع یا مربوطه لیکنې په اړه خپل توضیحات تاسو ورکوئ. نو دغه څیز چې دی انشاءالله د تاسو څخه یم چې څنګه د تاسو هر څه ترتیبولی شئ یا منظم کولی شئ. انشاءالله زه په راتلونکي ویډیوګانو کې پریکټیکل ډول باندې ټول څیزونه تاسو ته ښیم. بل موږ تاسو لرو فهرست لرو، نوم نه معلوم دی فهرست. معمولا د فهرست کې چې دی تاسو ته راځي د عنوانونو څخه لیست جوړول راځي، د عنوانونو څخه لیست جوړول. تاسو به د عنوانونو څخه یو لیست به جوړوئ، صحیح ده؟ نو عنوانونو څخه لیست په دې مطلب چې کله چې تاسو ټول هغه عنوان یا هغه موضوع مطابق مو لیکنې ترسره کړلې، فرض کوو زموږ موضوع د چاپېریال ساتنه وه، چاپېریال ساتنې مطابق مو ولیکل چې په خوست کې باید کوم قسم ته تدابیر ونیسو تر څو چاپېریال پاک او منظم شي. نو دغه ساحه کې به تاسو څلور پنځه عنوانونه به اضافه کوئ، چې مطلب لومړی عنوان د شاروالۍ نظر، هغه د شاروالۍ پاملرنه ده که نه، یا د خلکو پاملرنه ده، هر یو ځان ته عنوان شو. د عنوانونو څخه موږ شی جوړوو، یو فهرست جوړوو، یو جدول ترې جوړوو. او که څوک وغواړي چې هر عنوان مطالعه کړي، مطلب د خوست په ښاروالۍ باید کومې دندې ولري تر څو د خوست ښار د چاپېریال ساتنه په ښه ډول ترسره شي، نو په دغه بخش کې هغه فرد ځي همغه صفحه مطالعه کوي یا ګوري. نو د دې لپاره موږ چې یو جدول جوړوو چې فلاني عنوان په دغه صفحه کې دی، مثلا دغه عنوان چې دی په څلرویشتمه صفحه کې دی، او بل عنوان چې دی په پنځویشتمه صفحه کې دی. نو په دې شکل موږ تاسې چې دی یو شی جوړوو، یو منظم ډول لیست ترې جوړوو د څه څخه، د عنوانونو څخه چې هغه یادېږي د فهرست په نامه. بل موږ تاسې موضوع لرو، یعنې خپل اصلي موضوع چې کوم عنوان یا کوم موضوع چې د لارښود استاد لخوا موږ ته سپارل کېږي، نو هغه څنګه کوو موږ تاسې لیکو د کوم د فهرست نه وروسته. خو معمولا د فهرست نه وروسته چې دی ډېر نور سیزونه هم راځي، که چېرې تاسو خپل مونوګراف کې د عکسونه اضافه کړي وي، د عکسونو څخه به یو لیست جوړوئ. که چېرې تاسو جدولونه اضافه کړي وي، د جدولونو څخه به یو لیست جوړوئ.
نو په دې شکل نو د فهرست نو وروسته تاسو به هغه جدولونه اضافه کوئ چې تاسو لکه ټیبل وي دا سیزونه وي د هغه یو لیست د هغه نه به یو لیست جوړوئ او د هغه نه وروسته به د عکسونو څخه به یو لیست جوړوئ کوم عکسونه کوم شیپونه چې تاسو استفاده کړي وي د کوم عنوان مطابق هغه څخه به تاسو یو لیست جوړوئ نو د فهرست نه وروسته اول د جدولونو شو او هغې نه وروسته بیا هم د عکسونو هغې نه وروسته بیا راځئ اصلي عنوان ته خپل لومړی سفر کوئ عنوان څنګه کوئ تاسو منظم کوئ یا ترتیبوئ ان شاء الله چې په دا کې تاسو کوم فنټ کوم قسم ته ولیکئ باید کوم فنټونه استعمال شي د لیکنې طرز شکل باید کوم قسم ته وي دا ټول زه ان شاء الله تاسو ته درښیم او بل موږ تاسو لرو ماخذ یا ریفرنس لرو معمولا ماخذ یا ریفرنس کې به تاسو داسې لیکئ چې کوم موضوع چې تاسو دلته لیکلی د کوم لیکل چې ترسره کړی مو دي که نه دا مو د کوم منابعو څخه اخیستي د کومو سرچینو څخه مو دغه معلومات راټول کړي دي مطلب د کوم کتاب نه مو دا معلومات راټول کړی د کوم سایټ نه مو دا معلومات راټول کړي دي هغه ټول به تاسو دلته ماخص کې به اضافه کوئ چې مطلب دغه موضوع مې د فلاني کتاب نه اخیستی د قرآن کریم نه مې استفاده پکې کړې ده د فلاني کتاب نه مې پکې استفاده کړې ده لیکونکی دغه دی په دا کال کې دا کتاب چاپ شوی دی نو په دې شکل موږ تاسې د ماخذونو څخه یا د ریفرنس څخه چې کوم یا د سرچینو څخه یو شی جوړوو یو لیست جوړوو دې ته موږ وایو ماخذ جوړول نو انشاءالله د ټولو باندې تاسو ته کار کوم چې څنګه فهرست جوړ کړئ څنګه موضوع ترتیب کړئ او څنګه ماخذ تاسو ترتیبولی شئ یا منظم کولی شئ.